الرحمن الرحيم والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين آمنت بالله وبكتابه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم دايت چکم ماوی دا تق اسی نمبر آیت دی او یو کم اسی علم یارو لطیر مسخرات فی جو سما دی زینا دی غالبا دین مخ کی آیتونو کی اللہ تبارک و تعالی دا سی دلائل پیش کرو چی عقل سر دی آغی پتہ لگی عقل سر معلومات کی گی عقل سر پی جنگلی کی گی چی یو ذات شتے چی اگر دا نظام چلی دا زمک چلی دا اسمان چلی دا دی مینس کی دا زمک اسمان مینس کی چی کم نظام دے دا طول آغی یو ذات چلی عقل نا پتہ لگی نو آغی منی دلائل وی نو یو دلیل اللہ دا ہوئی چی اللہ آغا ذات تے چی تاسو دے مور دے خیٹو نا پیدا کرائی لا تعلمون شيء اپ ایشی نه پویدلای ته په تاسو په ایشی نه پویدلای لیکن سی چلو کو وجعل لكم السمع والابصار والافئده تاسو لید وګونو د وګونو راکړه د خبري اوریدلو پویدلو د پاره تاسو رستر گی راکړه د لیدلو د پاره او تاسو لزر راکو غور او فکر او سوچ ته پاره دا درې شیزونه هغه ذات تاسو له راکړه چې تاسو پې الله وپېژنئ د دې مقصد دا تاسو پې الله وپېژنئ نو ورپسې آیت کې الله وي الم یارو الی الطیر دا خلک دومره نه ګوري الی الطیر دې مارغانو ته کارغانو ته دې په هوا منې چې کوم دغه ګرځي مرغۍ هغه چې هر قسمه مرغۍ دي چې دا مرغۍ چې دي فی جو السما دا نه په ځمکه دي او نه په اسمان دي مینځ کې روان دي جوی سما ځمکې نه واخله اسمانه پورې خالی ځای چې کوم دی خلا چې ورته ویل کېږي فضا دې فضا کې دا روانې دي نو ظاهره خبره ده چې کله سړی روان وي نو خپه به ایږدي قدم به اخلي نو برای خود خپې ایښودلو ځای نشتې په داسې طریقې روانې دي الله هغوله هغه اسباب ورکړ دي هغه دغه یې ورکړ دی چې په هغې منې هغه روانې دي فی جوی سما الله پخپل وی چې ما یمسکهن الا الله دلته خو الا الله وی خو غالبا تبارک الذی کی ویل الا الرحمن نه ساری دا مارغی چې په دې هوا کې دی بر په دې فضا کې دی دا نه ساری نه راټینګی یا اسارول دی نه شي راټینګور الا الله یو ذات ته چې هغه الله دې دا راټینګی کړ دی یو ذات ته چې هغې ته الله ویلی شي هغې ته رحمان ویلی شي دا هغه راټینګې کړدي الله وی ان فی ذلک لآیه په دې کې څومره نښې دي د الله د یووالي د الله د قدرت د الله د طاقت د الله د صفاتو په دې کې څومره نښې دي چا د پاره لقوم یؤمنون چې څوک منی خبره چې څوک خبره منی منونکو د پاره په دې کې څومره نښې دي یقین کوونکو د پاره ایمان راوړون کو دپاره په دې کې ډېرې نښې دي که څوک مني الم یارو آیاتونو ګوري الی الطیر هغه مارغانو ته دې کې هر قسم چت نه واخله تر بازه پورې څومره مارغان چې په هوا ځي الی الطیر هغه مارغانو ته مسخرات چې تابع کړی شوي دي فی جو السماء په هغه خالیګه پاغه خالی ځای کې پاغه فضا کې
چه دزمکی آسمان منز که کم خالی زیده فی جوی سما پا خالی داسمان کی خالی زیده داسمان ما یمسکون لا نشی را تنگو لدوی لرا نشی سارو لدوی لرا الا اللہ مگر اللہ تعالی دولا اس سوق نشی رئی سارو لے نشی را تنگو لے مگر اللہ تعالی دورا تنگی و رئی ساری دکار اللہ کی ان فی ذالک یقین البدی کی لآیات خامخا نخیدی دا اللہ دیوالی لقوم الدبار داغ قوم يؤمنون جاغو ایمان روڑی دا یو دلیل شو بل دلیل والله اللہ تعالی جعل پیدا کردی لکم تاسو دپارا من بیوتکم ستاسو پکورون کی یا دا کورون ستاسو نا سکنن زید آرام اللہ حق ذات دے چستا پکور کی تالا زید آرام جوڑ کردے یعنی تال تلار چی آرام کی آرام تالا راش دا ما پرون که مخ گره جیری یو آرام دے یو سہولت دے آرام دا دا سی شے دے چی دا اللہ دا نعمتون نیو نعمت دے او سہولت چی دے دا ام نعمت دے خدا بتدان لپا پیسو آخری سہولت فیسیلیٹیز چورتے ویلے کی گی دا بتا پا پیسو آخری لگو زمون دی جماعت سر فرض کا باترومونو سہولت نشتے فرض کا نو دا با پیسو جوڑے دا باترومونو بیا دی کی جمعی کی دی گرم و بو انتظام نشتے دا با پیسو جوڑے دا سہولت تے دارنگی دی اوڑی کی دی یخ و بو انتظام نشتے نو با پیسو با جوڑے خو آرام راتلل انسان تا دا چی دے آرام راتلل سکون لکا خوب شو دا پا پیسو نے ملائے گی دوئی دا بیمار شلی پا پیسو منی تدا چلکولا شی لاس دیمات شے دے پیسی اولا گئی تالبا نشی انجکشن ہوئی تو پا درد من نپو گی درد بئی خطا من نپے گی تا تو پتہ نہیں لگی پیسو منی تدا کرکولا شی خو پا پیسو منی تا اگر صحت مکمل چی کم اللہ را کردے چی سو اللہ نی مقر کردے اگر نکی گی بیاد اللہ یو دقا دے دین دے ورک را چا تے چیو گاڑی ورکی نو اللہ کا ذات تے چی اگر وی بیوتکم ستاسو دے کورونو کی سکنن زید آرام سکنن زید آرام وجعلا او پیدا کردی لکم تاسو دے پارا من جلود الانعام دے سرمنو دے ساورونا بیوتن کورونا اللہ کا ذات تے چی تاسو لے دے ساورو دے سرمنو نا کورونا جل کردی دے ملو مخ کی قوم پویدل خلق خدا سے بخانہ پویدل خدا زلزلی نے روز تو ٹینٹو نا دا تمبوانا دا شیزو نا چرا لوس پہ خلق خب پوشو دین مراد تمبوان دی اگا تمبوان چا اگا چمڑی نا جوڑی اگا ٹینٹو نا اگا خیمی چا اگا دی سرمنی نا جوڑی سرمنی نا دیر کارو نا کی گی کوٹو نا بوٹان بٹوی مطلب دا چی بستری سسن کی گی سرمنی نا خودیا کتنا مراد اگا تمبوان دی و خیمی دی اللہ حق ذات دے چی پیدا کری دی تاسو دے پارا من جلود الانعامی دا سرمنی دا ساورونا بیوتن کورونا خیمی تستقفونا چی تاسو سپکی گنے یا غیل را سپکی لگی پتا سمنی اکثر سفر کی خلق زان سرا اوڑی بس سپک کنے شیئے دے جو دیجے نیو باسی حال تے خاخ کی والتے نیو باسی حال تے خاخ کی تستقفونا تاسو سپک گنے تستقفونها تاسو سپک گنئے یوم زانکم پا کم عرض منی چی تاسو سفر کوئے پا رزد سفر ستاسو یوم زانکم پا رزد سفر ستاسو چی کل تاسو سفر کئے زن سرے واقع لئے و یوم اقامتکم پا رزد دیرکی دوستاسو پا رزد سفر ستاسو نو تاسو را ٹولا کئے را گولی کئے را یوزے کئے جو واقع لئے او یوم اقامتکم پر از دی را کیدل استاسو جو خورای کئی وی لگوائی جو پکی لاندی بیا پاتے کی گئی کرا ومن اصوافها او دا انانو دا گڑانو گڑو بیزو کم ویختی چی بیزو نا گڑو ومن اصوافها او دا رنگی دا انانونا و او باریها او دا پشم دا غساورونا
پشم دا د اوخانو کوم ویخته چي دي هغه ته اوبار وي او دا دغه ګډانو چې کوم دي نو هغه ته اسواف ګډانو کوم اونان جوړته مونږ ورته وي هغه ته وا اوبارها ویخته د اوخانو وا اشعارها او ویخته د ګړو د بيزو ګړو نه بيزو دینم ډیر کارونه کیږي مختلف شیزونه ترې جوړیږي قیمتي قیمتي شیزونه ترې جوړیږي د بيزو ویختونه د اوخانو ویختونه ګډانو د ویختونه ډیر قیمتي شیزونه جوړیږي سجدن جوړیږي اساسا سامان د کورا بشتري بالختونه سادري کپڑے کمبل شیزونه جوړیږي سامان د کور ومتاع او سامان د فائدې الى حين تر یو وخت پورې الله ویژه تاسو له د ساورو د سرمنو نه یوازې فائدې شیزونه نه راکوما بلکې د ساورو د ویختونه د ګډانو د ویختونه د اوخانو د ویختونه د بیزو د ویختونه دین هم تاسو له شیزونه راکوما نو مثال په تور باندې یو څادر د اونانو نه جوړیږي نو د هغه خو کمال وکړو چ اونان نے صادر جڑ کو اصل کمال دا اللہ تبارک و تعالی دے چ اونانی پیدا کڑ اونانی روخ جول زرغونی کڑ د گڑ پملا منی د گڑ پملا منی روخ جول اصل بنیادی تخلیق اللہ کا اللہ ادا زمانے میں تو نہیں دی کنا و نور و اور والله اللہ تعالی ذات دے جال لکم چ پیدا کڑی دیتا اس دے پارا مما هغش خلق زلالا یوازی یو انعام نه انعامات سلسله د دې صورت کې دا تقریبا د عقلی دلایل چې ورته ویل کیږي چې عقل سره سړی پخپله موازنه کولی شي او عقل سره سړی پخپله معلومولی شي دې صورت کې دا ډېر زیات دی تقریبا مخکې تیرم شو روانم دی دا عقلی دلائل چی دی یعنی عقل سرا معلوم کا تا عقل استعمال کا ځان پہ پوا کا ځان پہ خبر کا د دې ټولو خبرو خلاصہ او یا د دې ټولو خبرو فائدہ چې کوم الله غواړي مونږ نه مطالبه کوي او چې کوم الله مونږ منی مناول غواړي هغه دا ده چې الله تبارک و تعالی تا یک یوازې بغیر د نور څخه د چا د شراکت او د ملاوت نه یوازې الله تعالی تا رب ویلی شي الله ویلی شي خالق ویلی شي مالک رازق ویلی شي بغیر د نور چا څخه د ملاوت نه اوس خدا ملاوتونه دومره زیات شي دي د بعضی به جدید ټکنالوژي سره خبرې ګران یم کړې خو سي اسان یم کړې سي معلوم یم کړې سي سنه خلق خبردار هم شو نو نن سبا په دور کې نن سبا په دور کې چې الله تبارک وتعالى په فضل منی علم اوما وافر مقدار تار زه ته ولسیده تبلیغ هم ولسیده خلق ته پو هم رااله د دې باوجود چې نن سبا هم یو سره بیا هم د دربارونو د مزارونو د قبرونو او د بوتانو د دې عبادت کوي نو په دې دور کې بیا خو دنه بل ناپوه سوکشتی نه حتی کې چې هغه کافر هم په دې پوه شو کافر انډیا والا هندوان او مشرکان هغه هم په دې پوه شو بوتانو عبادت پې چې کو بوتان یې مطلب دا دی چې د دیسونه یې ورته ونیسل دا تر نه تر یې وول خپل دا بوتان ځکه چې کرونا روانه ده خلک مړي او بوتان څه کار نه کوي هغه ورته مینتونه کوي چې دا کرونا نه مونږ خلاص کا خلاص کا خلاص کا او خلاص نکړه چې خلاص نکړه یو کار ول راغې ابراهیم علیه الصلاه والسلام هم داسې یو کار کړه ابراهیم علیه الصلاه والسلام دغه وکړه قوم ته وی چې تاسو دا کار کوئ دا تاسو چل کوئ هغه ورته وی چې پلار ورته وی قوم ورته وی ابراهیم علیه السلام ما هذه التماثيل التي انتم لها عاكفون وے زما پلارا زما قوم دا شکلونه جتا سو جوړ کړ دي دا چهري جتا سو جوړي کړ دي دا بوتان جي جوړ کړ دي نو دا سي شه دا شه دای شه دا تا جوړ کړ دي
هغه ورته وي دا خو ګوره ډېر قیمتي شی دی وي ښه ډېر قیمتي دی وي صحیح ده نو هغو لاړل څه کار لا ابراهیم علیه الصلاة والسلام ورته وي تالله لأكیدن اصنامکم بعد ان تولوا مدبرین وي زما دې قسمې زه به ستاسو جبوتانو سره داسې کار وکړم خو چې تاسو نه یې قدرې تاسو لږ شئ ته چل خیمه ستاسو جبوتانو ته زه چل خیم قال ورته ډېر بیا یې څه چل وکړ نو چې راغی کله نو اول نه تپوس ترې وکړ ما بوتانو مخکې خوراکونو مراکونو پراته دي سامان مامان پروت دی مطلب نن سبا لحاظ سره که مونږ ووایو چې چرګان دي او فرنیانې دي او قسمه قسم شیزونه دي ابراهیم علیه السلام ورته وي ما لکم لا تاکلون بوتانو تاسو دا شی ولې نه خورئ ولې نه خورئ ما لکم لا تنطقون خبرې ولې نه کوئ جواب ولې نه کوئ نه خورئ ولې نه جواب ولې نه کوئ نو بوت خو نه خوړلی شي نه جواب ورکولی شي شروع یې کړه تبر ورسره وو چې شروع یې کړه جو ټول چای پوزه ووله چای غوږ چا لاس خو لکه دړې وړې کړه خس خس یې کړه دا کوم مشر بوت چې وو که نه منیټر کمانډر دا یې پرېښوده او دا تبر راواخسته د ده په دې سټ ته ځوړند کړې چې اوس ته تا ته څه نه وایو دا ابراهیم علیه الصلاة والسلام د خلقو پوه کولو دپاره دا کار کاوه چې دا خلق پوه شي خلق څنګه پوه شي چې داسې پوه شي چې خوراک خو روغ پروت دی هغه خو دوی خوړلې دی خبرې نه دي کړي خو چرته زه به دوی ته ووایم چې دې مشر بوت ته چرته قار راغلی دا نورې وهلې دوی به دی خو دا کار نه شي کولی زه یم چې دا نه شي کولی نو بیا نور څه کار کولی شي نو دا سټ د هغه سټ ته تبه راچولل چې خلق راغی چې وایي که د بوتانې دړې وړې پراتې دي دو تری سه د دو عرسو میله وه چې راغلل نو وایي قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين دا بوتان چې زمون چا وهلې ټوکړي ټوکړي کړې دي دا ډېر ظالم سړی دی ناکار سړی دا کار چا کړ دی ډېر غټ ظلم شی دی ډېر ظلم شی دی بل ځای کې راځي قرآن کې وی وانصروا آلهتکم وی خلق راجم شی دا خپل خدایانو مدد وکړي خپل د خدایانو مدد وکړي لکه څنګه دلته پاکستان کې بریلیان جوړ چې راجم شي عبدالقادر جیلانی مزا خلق وشتل د دوه مدد وکړي پاکستان مات کړي روډونو مات کړي قالو سمعنا ودا کار چا کړدنی یو کس پکې وي سمعنا فتن یذکرهم یقال له ابراهیم وی نور ماته پته نشتی خودی ځای کې یو الګ دی یو ځوان دی هغه د دې بوتانو ډېرې بدې ردي وایي دا بوتان هغه له ډېر بدې شي د هغه نوم ابراهیم دی دا بوتان هغه له بدې شي هغه نوم ابراهیم دی تاسو پته ده چې کله یو سړي له یو سړی بدې شي که نه یو سړي له یو سړی بد ده په دې ناسته کې به هم د هغه غیبت وي په ولاړه کې به هم د هغه غیبت کوي په روانه به هم د هغه غیبت کوي حتی کې چې موز کې ولاړ دی بیا به هم د هغه غیبت کوي موز کې به څنګه غیبت کوي موز کې به داسې غیبت کوي به ځان له سبحانک اللهم به وایو ما سبحانک اللهم بحمدک زر به دا وایي دی منی به نه پېږي لګیا به وي چې د ده خبره به زه دا چل کوم او ده سره به دا چل کوم پلانکي ته به دا وایم پلانکي ته به دا وایم په دې موز کې هم د هغه غیبت بیا روان وي څو پورې چې د ده سترګې رڼا وي که نه دا هغه په دښمنۍ کې پروت دی چا لوی څوک بدې شي ابراهیم علیه السلام له دا بدې شو نو ابراهیم علیه السلام به د هغې تذکره کوله هغه وایي چې دا ابراهیم دا کار به کړی ښه ده به ډېر بدې بردې وي نو هغه څه وایي قالوا فاتوا به على اعین الناس وایي دا سړی راولئ حاضر یې کوئ لعلهم یشهدون خلقو مخې ته یې راولئ حاضر کړي چې دا کار ولې کړ دی قالوا هغه ورته وایي اانت فعلته هذا بآلهتنا يا إبراهيم تپوس وکړي ابراهیم علیه السلام نه وی أأنت فعلت دا کار تا کړ دی یا ابراهیم اے ابراهیم علیه السلام ابراهیم علیه السلام ورته سوی قال ابراهیم علیه السلام بل فعله بلکې دا کار چا کړی دی خو کبیرهم هذا مشر خدا دی جی غټ دا دی مشر دا دی فاسألوهم تپوس ترې وکړئ ان کان ینطقون که خبرې کولی شي دوی ته پوسو کې کنه که خبره کوي ابراهیم علیه السلام ورته دا ووایي بهر اوږده قصه ده هغو ته چې کله پته ولګېږي چې دوی خبرې نه شي کولی فرجعوا الی انفسهم ثم نکسوا سرونه یې کته کړه نو انډیا ورته هم پته ولګېدله چې د دوی بوتان خبرې نه شي کولی کارونه نه شي کولی نو هغه ورپسې هغه
لوړی راغستل دړه دړه وهل دا ولی وهل دا دې لپاره وهل چې کار نشي کولای بیکار دي کار څوک کوي یو د الله ذات کوي او الله تبارک وتعالى خپل توحید په خپل جهان باندې په خپل خورول غواړي هغه اړې طریقې سره چې خوري جهاد په طریقې خوري تبلیغ په طریقې خوري کده عذاب په طریقې خوري الله پاک خلق ته خپل طاقت خپل ربوبیت خپل خالقیت خپل چې الٰه دې دا خلق ته اوس ښکارا کوي او ان شاء الله دا ښکارا کیږي پته به ولګي چې سپر پاور غټ طاقت اوچت طاقت دې چا دې هغه واحد د الله تبارک وتعالى دې دې بل چا نه دې خان ترجمه یې ځل بیا الم یرو ایدو نګوري ایدو سوچ نه کوي کتلو نه مراد ایدو سوچ نه کوي ایدو فکر نه کوي ایدو غور نه کوي الاتویری مرغانو تا تمام مرغیت نه مراد دي مسخرات چې تابع کړی شوي دي کوم چې په حوالو دي هغه ته ټول مراد دي مسخرات چې تابع کړی شوي دي فی جو السماء په هغه خالی ځای د آسمان کې یعنی ځمکې نه برا د آسمان نه کته بر اوچتې هوا کې روانې دي مینځ کې روان دي ما یمسکهن نشی راټینګول دوی لرا نشی سارول دوی لرا الا الله مگر الله تعالی دوی څوک نشی سارول سوا د الله تعالی نه ان فی ذلک یقینا البدی کی لا آیات خامخا نخری د الله دی والی او چا د پارا لقوم د پارا د قوم یومنون چا غو یقین کی د الله په یوالی منی الله منی ایمان راوړي والله الله تعالی هغه ذات دې جاله چې پیدا کړی دي او جاله جوړ کړی دي دوړ معنی کې دي شي ګرځولې دي لکم ستاسو لپاره مم بیوتکم د کورونو ستاسو نه سکنن زید آرام الله پاک ستاسو کورونو کې زید آرام جوړ کړ دی او که الله وغواړي د ستاسو د کورونو دا د کوم آرام زید چې دی دا درته اور کی بعضې خلقو ته الله پاک ښځې جوړ کړي ښایسته ځای جوړ کړي مزیدار ځای جوړ کړي بس الله ورته اور کړي خو بهترین بیړۍ بهترین کټي بهترینه کمرې بس الله ورته اور کړي هغه چې هغه کمرې دنده کېږي په ما اور بلیږي سړی ویدې کمرې ته چې زه اور رومني بلیږي نو اور پرې بلیږي لیکن الله چې دلته آرام جوړ کړ نو دا د الله نعمت شو په دې شکر وختل پکار دی وجعل او جوړ کړي دا یا پیدا کړي دي لکم تاسو دپاره من جلود الانعام سرمنو د سورونا بیوتن کورونا سورو د سرمن نم کورونا تمبوان او خیمی تستقفونا چه تاسو غصب کی گنائی یعنی سپ کی دی تاسو دی پارا اوچه تولو کی کزولو کی لگولو کی روانولو کی سپ کشی دی خیمه تا چه مطلب یو کمره کور جوڑا نیو میاش پا پی لگی اوچه خیستا خیمه یا تی لگای یو گنٹه دی پیو لگی کم پی ٹیم لگی او چې بیا روانه را ټولې بل دې ته وړي بیا په دغه مرګ ګڼټه و لګي نو کمره سیمټ خو به نه روانه کیږي کنه تستخفونا جتا سو غس په ګڼي یوم ځانکم په کمرز منی سفر کوي تاسو نو یوم ځانکم معنا یوم ځانکم په ورځ د سفر تاسو اصلي معنا دا ده و یوم اقامتکم او په ورځ د ډیر کېدل تاسو و من اسوافها هغه اونان د ګډانو و اوبارها او هغه پشم د اوښانو زما خیر له زموږ پښتو کې د اوښ دغه ویښتو ته هم که څه پشم وایي دا اونان وایي که څه بل څه لفظ نشته و من اوبارها و اوبارها هغه اونان د اوښانو اسوافها اونان د ګډانو ګډو و اوبارها هغه اونان د اوښانو و اشعارها ویخت دی بیزو دا دری وڑا شدونه چی دی اساسا دا دری وڑا شدونه چی دی دین اللہ وی اصل علم شه سرمانی دا دقا ساورو دا سرو وڑا شدونه شو نو اساسا اللہ وی دین سامان دا کور جوریگی سامان دا کورا مختلف شدونه تین جوریگی دا کور سامان و متان او نور سامان د فیدی الہین تر یو وخت پوری نور سامان نترم جوړیږي تر یو وخت پوری الله وی دا تخلیق زکوما او تاسو لدا شیزونه لا کوما
دے دے پار را کو مجتا سود اللہ پاک پہ انعامات منی شکر باسائی اللہ موفقنا لما تحب و ترد من القول والفعل والعمل اللہ دے اخلاص و للہیت نصیب کی اللہ دے ریانا کبرنا عجبنا منگا بچ کی سچ منگا وی وعلی دل دے اللہ پا خپل دربار کی قبول کی اور اللہ دے قرآن پا لفظ و پا معنی منگا پوہ کی اللہ منگا نپیگو خطا ویو غلط ویو ناپویو اللہ منگا پوہ کا اللہ زم غلطیانی و خطایانی معاف کا اللہ پاک دی قرآن سر زمان دی ظلمی نا پیدا کا اللہ زمان دی بچو ظلمی نا سر پیدا کا اللہ پاک دی دین ہر یو کار اللہ منگ تا قدر من عزت من درنخ کارا کا اللہ دی بیدنی ہر کار نزمان کرکا پیدا کا اللہ زمان سنگر مشاران امزولی یاران دوستان استازان پیجنگلو والا مقتدیان سنگر دنیا نترلی اللہ دی طول مغفرت نصیب کا اللہ کم جی جوندی دی سی اسلام قرآن دین پلار روان کا اللہ دنیا آخرت کی ممنی پردی واچوا اللہ دو دنیا و دا آخرت دا بیزتیان و دا رسویان و دا شرم نمونگا بچ کا اللہ زمگا لکان جنکی نارینا زنانا اللہ طول دین دارا کا اللہ طول دین دارا کا اللہ پاک دا روجی میں اشمون اللہ علا تیرا شروع اللہ سپت لگی را روان کال روجا راشی اللہ مونگا طول جوندی و اللہ دا دیس پتن لگی اللہ دا روجا زمگ دا پارا دا مغفرات دا جنت الفردوس او دا خپل رضا سر یو گرزو یا اللہ یا اللہ مونگ ندی که کمی غلطیانی شیدی کتاینی شیدی یا اللہ یا اللہ یا اللہ دیری شیدی یا اللہ دیری شیدی یا اللہ زمگ غلطیانی کتاینی تقصیرات طول معاف که اللہ اللہ مخکنی طول معاف که اللہ اللہ اینده مونگ لا خیسته طریقی سر پا دین منی زندگی تی رول توفیق را که اللہ اللہ زمگ دا دی ملک پاکستان حفاظت که یا اللہ یا اللہ من خو غریب خلق من خو ایچ چرتنو شدی من خو با دلت پیداشی و دلت و پادکی و دلت با زمونگا و زمونگ دی بچو قبرنوم دلتا یا اللہ یا اللہ کم چی غٹان دی اگو خزان لبار ملکونی کی اخپل پنیز بنی خص سولتون اغسطی یا اللہ من خو نشو کوری اللہ دا پاکستان حفاظتو کا اللہ اللہ پا دی کی اللہ پا دی کی جماعتون دی مدرسی دی مرکزون دی دین دی اللہ تبلیغیان دی علماء دی نیکان دی صالحان دی اللہ دی طول حفاظتو کا اللہ اللہ پاکستان دی پورا دنیا دی اسلامی ملکون کی بالا و سر بالا و گرزو اللہ پورا دنیا دی اسلام پاکستان نورسو اللہ اللہ دی سمر اداری دی غفوج دی پولیس دی کائی سید نور سکورٹی داری چی دی دی طول حفاظتو کا اللہ اللہ دی پاکستان دشمنان جو سمر دی اللہ پا خبری تور اللہ پخپلی توری ٹکڑی ٹکڑی کا اللہ اللہ کا ضروری نہیں تو فرعون نے بزیاد ضروری نہیں اللہ تی طاقت ختم کا اللہ اللہ پاکستان کی اسلام دے پارے جو سوک رکاوٹ دے اللہ دا طاقت ختم کا اللہ اللہ پاکہ پاکستان کی پاکستان او دے اسلام دشمنان چی دی اللہ کا تباہ برباد کا نیست و نابودی کا اللہ دا کرونا چی کمر آغا اللہ اللہ دے تمام عالم اسلام حفاظتو کا اللہ اللہ پاکہ دا دغا کافر دے پارا ذریعہ دے ہدایتو گرزو چی اسلام دے دن دے شی اللہ اللہ کا ذریعہ دے ہدایت دے والے نہیں گرزو لی او کافر دے پارا ہدایت تانی لی کرے بی اللہ تباہ بربادو کا نیست و نابودی کا زمکی مخت نوازگار کا اللہ اللہ زمین رضا شا زمین دو آگانی قبول کا اللہ مولا دعا غختو چلنا رضی بید غختو نراکا چاچی لاسونو اوچد کردی وزرکی سحاجتی سمقصدی سی ضرورتی اللہ دا غز مقصدون ضرورتون غیب و خزانون پروکا اللہ مولا رضا شا وقت زن کدن کرنجو مندک المجاریب سا دبا الہا